د PowerPoint پروګرام ته ښه راغلاست. نن به له خیره سره په PowerPoint پروګرام کې موږ پاراګراف ګروپ وایو. راځم دلته دا اول اوپن کوم یو فایل دلته چې ودرېدم دلته پاراګراف کوم یو دغه دا په هوم ټیب کې پاراګراف ګو نن به دغه له خیر سره وایو. راځم اول څه شی کوم دلته دغه به د افغانستان په پاک ملته بولی کوم MS office اوس office کې څه شی موږ لرو دلته راځم ګوره چې ته یو داسې لیکم مثلا د دې لیکم ګوره ورډ ګوره چې ګوره نقطه شریک شم نه راځي نو راځم چې شی کومه د لپاره اول دلته دا ګوره بولټس ما کلیک کوم کوم رقم بولټس دلته غواړي تاسو دلته راشي زه ورته وایم ماته دا رقم بولټس راواله ورته هم دا رقم لیکل ولته ولیکم ورډ انټر چې ایکسل بیا انټر ګوره بولټس خپل راځي پاور پوینټ ګوره انټر بچی دا اکسس ګوره خپل راځي اکسس ګوره هغه هر نوم شي دا ګوره د خپل ګوره شي کې هر د خپل بولټس راځي. اوس که چیرې زه ډبل کلیک کوم ګوره لاندې هم ګوره ماغه نومونه شان راځي راځم څه شي کوم اوس دا بس راغړ کوم تاسو ښه سي مسج کوي دا سپرینګ ورغړو لیکل سي. اوس دا بولټس دي دا بولټس تاسو نه غواړئ دلته کوم رقم بولټس غواړئ هغه وټاکئ ورته ګوره کوم یو ډیزاین تاسو خوښي هغه ټول ګوره تاسو ټاکلی شئ ورته کوم رقم ته ورته دا رقم ته که دا رقم ته که دلته ګوره څه شی ده که دغه شیان هم نور هم نه کړي دا بولټس ان نمبرز دلته دې پراپرټي ته راسئ دلته چې راغلی ګوره دلته نور هم ګوره دغه مخکیني ډیزاین خو سته دي خو دلته څه شی ده ګوره تاسو دلته کلر هم چینج کولی شئ ګوره اوس توره سپین ده هغه مې سپین ده که نه سورې که ګوره اوس که دا ته اوکې کې نو ټول شی سور سوله دا رقم تاسو کولی شئ هغه رنګ هم چینج کړئ راځم د بیا بولټس دلته راځم دغه بولټس اندازه هم غټه وړه کې کولی شئ زه ورته وایم دا ماته دومره که ګوره اتومات ګوره اندازې ګوره غټې سولې بیا راځم بولټس ان نمبر ته دلته کسټم کې څه شی کې دلته کوم رقم دغه بولټس نه اخلي دلته تاسو ورته کوم هغه سمبول شین چې دغه هم اخیستی شئ ګوره هر یو سمبول تاسو خوښ هغه ورته وټاکئ دلته راځم ورته وایم وی بیډینګ دې ګوره مختلف دا رقم نور ډیزاین نه دي ګوره دا رقم ته تاسو هر ډیزاین پکې خوښ هغه ورته وټاکئ ورته وایم دغه یا دغه ګوره اوکې ګوره دا رقم د چینج سولو بیا راځم دلته که چېرته دا بولټس هم تاسو نه خوښوئ د رنګ هم ګوره چینج کولی شئ هر وخت زه راځم پکچر ورته وایم یو پکچر ماته راواله پکچر آفلاین نه ګوره انټرنیټ څخه اخلئ یا د خپل کمپیوټر نه اخلم دلته راځم ډیسکټاپ د انسټال کې دلته فوټو مثلا زه دغه اخلم ګوره دغه ما ګوره د افغانستان هغه ګوره دا رقم ته راغلم دا رقم تاسو کولی شئ ورکړئ که چېرته بولټس هم تاسو نه غواړئ بل چې د نمبر ده ګوره دغه ګوره کوم نمبر تاسو کوم رقم د ډیزاین خوښ هغه ورته وټاکئ دا رقم ده ګوره که دا هم تاسو خوښ نه وي بیا راسه دلته بولټس ګوره نمبر دلته هم تاسو څه کوئ نه هماغه شی ده ګوره دلته هغه اندازه سټارټ کولی شئ تاسو زه راځم دلته اول شی کومه یا دغه اخلم ورته وایم دغه ماته که ګوره دا رقم تاسو اوس زه راځم زه ورځم که چېرته موږ دغه تشریح کړي وي خو ورته وایم نور نه غواړم پکې هغه یې کومه دلته پورته فرض که دلته پاس ذکر شوي وي تر 5 پورې یا 6 پورې زه ورته وایم چې نه دغه هغه کې ماته دې څونه سټارټ شي ورته ماته دې 6 نه سټارټ شي 5 مخکې تشریح کړي دي 6 نه سټارټ شي ګوره اندازې هم غټې وړې کولی شي رنګ هم چینج کولی شي هماغوندې اوکې ګوره اتومات ګوره 6 نه سټارټ شو ګوره دلته نو دا رقم تاسو چې ځلند انټر کې ګوره لاس کېږي دا رقم ته بیا راځم کنټرول زیډ وهم بولټس نمبر ته راځم دا خو ټول وشو رنګ هم دغه سو دا کینسل کوم بل چې دا دی کې ګوره دا دلته ګوره انکریز هغه لیست لیول ده دا شی کې موږ ته خط مخکې وروسته وړي ګوره دا رقم ته بیا دغه که دا ګوره هم ګوره ګروپ هم ګوره چینج کېږي دا اته ده که نه داسې کلیک یې ګوره دې خواته راوړه خطه څومره چې دې خواته راوړي ګوره الې ولې ګوره 6 دا رقم بېرته دې خواته راولي خطه یا زه لږ شی کوم دا به لږ راښکته کړم دغه به غټ کړم دې کې ودرېدم ګوره ښه د ورته وایم څه شی که ده زه خو اوسو بل دې کې څه شی ده بل دې کې د راځم دلته یو بل هغه واخلم بلینک ډاکومنټ
blend presentation دلته څه شي کوم دلته راځم دلته هغه لیکم is equal انټر دا مې چې انټر کو اوس دا راځم ټول دا رقم سلیکټ کوم دلته څه شي کوي ګور دلته هم مخکې ورسته کولای شي خط لګ دا خط زور ګور خدا بس لګ انټر خطه کوم دا رقم ته دا لګ لګ ور شي کوي ګور لګ لګي مخکې کوي ګوره دا رقم ته او دا چې دا ګوره خدا اتومات منځ ګور ډیر زیات ګوره مخکې کوي او شیم ډیر زیات مخکې ورسته خوخیږي نه نو دې ادي شارټ کټ کی هم ست ده دې شارټ کټ کی ګوره کنټرول پلس ال لیفت خواته وسه کنټرول پلس ای من سنټر ته وسه او کنټرول پلس ار خي خواته وسه ګوره دا رقم د شارټ کټ هم تاسو یوز کولای شئ راځم بیا دلته راځم ورته دلته ودرېګه دې ګوره کدا ډیر اخواته دې دا چې کی ګوره دا انکریز ان ډیټ لیول چې دا ګوره ښه دا چې لګ لګ ور مخکې ورسته کوي لګ لګ ور ډیر نه او دا چې دا ډیر زیات مخکې ورسته کوي بل دې کې چې دا جسټیفیکیشن دا ګوره ښه راځم دا کنټرول زد وخمه یا دا بس په دا پاکم دا خاطر کنټرول آل ټول سلیکټ کوم دې کې بل چې شي دا ګوره دا جسټیفای شي ګوره دا خطونه تخکاری ګوره مخکې ورسته دي ګوره دا دلته دا ګوره دا دلته دا کنه ګوره غیر منظم ښکاریږي که منظم کوي ما کلیک ګوره مکمل ګوره ټول هغه په یو ردیف کې دا رقم ته راغله او لو دې کې د بل شي دا جسټیفای کې لو جسټیفای چې لږه کې د توپیر کوي هغه سره ډیر زیات نه لو جسټیفای هر ازمه دا شی کومه دا ټوله کنټرول زد کومه کنټرول زد بل دې کې چې دا ګورشي کې خطون اندازه مونږ ته خي چې دا خط چې دا خطونه دا کوم دینه کوم ځای پورې راسي دا ترمنځ فاصله دا ټول سلیکټ کوم او د ټول منځ کې ماته سپیس راواله ګوره سوم اندازه ګوره سپیس رااله ګوره دا رقم ته خپل ګوره خطونه ګوره سوم ګوره بل نه جدا کیږي ګوره لاین سپیسینګ آپشن کې دا دی کې هم ګوره مختلف هغه دي خي خونه دي خلاصي چپ خونه دراسي کوم خونه دراسي زور ته وایم دی کې دا چپ خونه دراسي سپیسینګ څنګه مخکې هغه سمره غسي ورته دومره ګوره دا رقم ته به ورته وایم ودی کې ورته ما فرست لاین اولین لاین کې سمره دراسي نور در پسې توپیر وکړي اندازې دي نه تاسو کومول ډیرول شو اولین ګور سمره مخکې سو اولین لاین نه ګوره د هر اولین لاین دومره سو د پاراګراف او د نور لاین ګوره سمره سول دا مخبل ذکر دي نو دا رنګ تاسو کولای شئ هم ورته چینج کړئ کنټرول زد وخم بیا فرست لاین کې توپیر ورکړئ دا رقم توپیر هغه ورکول بل چې دا هنګینګ چې دا دی ګوره اخري لینونه تاسو کوم راغ ورکړئ ورته ملته اندازه ورته دومره ټاکم ګوره دا رقم ته ګوره دا اخري لینونه هم ګوره دا رقم توپیر وکړو بیا راځم دلته کنټرول زد وخمه بیا راځم دلته لاین سپیسینګ کې دلته ګوره څه شي ده دلته تاسو ګوره سپیسینګ چې دا په فوټ باندې هغه باندې هم معلومه وي افټر مخکې رسومه راځي کوله ملټیپل چې دی کې هم تاسو اندازې کوئ څومره خطونه څومره خط دی بل ترمن توپیر راشي ورته مې یو ګوره توپیر ورته رقم تر راغی بیا راځم کنټرول زد وخمه دا رقم دا ټوله ګوره ډبل لاین ګوره ډبل کرښې ترمنځ توپیر راشي دا رقم ګوره دا ډبل لاین ګوره دا رقم مختلف تاسو کولای شئ دی کې تغییر راولي بل چې دا دی کې ګوره دا ټیکس ډایرکشن دا کچې تاسو پښتو خط لیکئ نو پښتو خط لپاره بچی کوي ګوره دا اوس انګلیش دا ګوره لیفت ټو رائټ ټیکس ډایرکشن چپ ګس خوان شروع کی کچې تاسو دلته ګوره ښه پښتو لیکل کوي دری لیکل کوي عربي یا اردوي به تاسو دا لیکل ټاکل شي ما کلیک لیکل ګور دی خوان راځي اوس ګور لیکل کوم ګوره دا رقم ته راځي یا زه پښتو لیکم ګوره دا رقم ته کچې تاسو الیمنت دا چې کړی نه زه ګور انټر وخم خاطر راځم ګوره دا کوم اوس که زه افغانستان لیکم ګوره دا رقم به لیکل کیږي نو دا رقم ته نو دا لپاره چې پښتو هغه دری لیکل لپاره به داسې وته تاسو به د الیمنت به دی چې چینج کړئ بل دی کې چې دا ګوره اټ ریموو کالمز دا دی کې چې مونږ کالم شان هم دی کې مونږ ډیرولای سو مثلا زه راځم دا کنټرول زد وخت افغانستان نومونه وران کړم دا سو اوس راځم دغه ځکه کالم کې غواړم سو کالم د لیکل غواړم ګوره دا رقم دا ګوره کالمو کې ورته ښکاری کنه
وګوره یو کالم د 2 کالم کې غواړي دا رقم ته وګوره 3 کالم کې غواړي دا رقم ته درځم ورته نه 2 کالم کې ماته کا 2 کالم کې چیک ګوره دا رقم ته کچې ته مور کالمز غواړي دلته کلیک کا سم ګوره اوس 2 کالم دي کنه دلته خپل اندازه ته غواړي جوړه ورته ما سلو کالم یک سلو کالم ګوره پورت سیستم کې نستا کنه او دلته شی ګوره سپیسینګ د کالمو ترمنځ سم سپیس راسي ورته ما دومره سپیس راواله اوکې ګوره دا رقم ګوره سپیس هم ګوره د تغه ترمنځ ګوره راو سر کالم ترمنځ ګوره لیکلي هم دا رقم تکړه ځکه د کالم سپیس چې مونږ ډیر کړل دا د ګوره د کالم د غزه هم خط زه هم وړه کېسو کنټرول زیټ وخم بیرته بل دې کې چې دا ګوره د ټیکست ډایرکشن دا راځم دلته دا ځکه کلیک کوم ټیکست ډایرکشن شي کې دا لیکل تاسو کوم رقم ته راسي دا رقم ته ګوره راسي ګوره دا رقم ته راسي دا رقم ته راسي ګوره مختلف اپشن موږ دی په دې کې موږ چینج کولای شو ورته دلته دی راسي دا رقم ته نه غواړي ورته دا رقم ته دی راسي ګوره دا رقم مختلف تاسو دې چینج کولای شي بل دې کې د شي دا ټیکست الیمنت دا ګوره دا خط کوم ځای کې راسي ورته دې ځای کې دی راسي دا به څو کوم د خط باول څه بتا هوریزونټل کما ګوره ټاپ کې راشي دی راسي ورته ټاپ کې دی راسي ګوره میډل کې راسي کوم ځای کې لیکل راسي دا رقم دا ګوره تاسو کولای شئ چې لیکل تاسو ورته جوړ کړئ زه ورته ما میډل کې راسي اوس میډل کې زه چې اوس نور لیکل وکم دا انګلیش ته وړو ګوره لیکل ګوره میډل ګوره هغه میډل ما ویل ورته کنه ګوره ما لیکل نو ما مینس کې ګوره لیکل اخو دې خو نور نه زیات نه ګوره انټر نو وخت ګوره ها نو چې کې دا رقم لیکل ګوره هغه سنټر ته تاسو لیکل تاسو کولای شئ راولای زه راځم دا ټول بیا سلیکټ کوم دا ټول پاک کما دلته ګوره مور اپشن هم ده مور اپشن تاسو کولای شئ دا شیپ دا لیکل ګوره دا په خپل خو نور هم ورته وټاکئ زه راځم ګوره خا دا میډل کې دا کنه هوریزونټل کې دا ګوره چپ خانه سمره کې راسي دومره کې خي خانه دې مثال ګوره مې هغه مرجنې سمره سي دومره دا رقم اندازې تاسو کولای شئ ټاپ له خانه مرجنې سمره ورته دومره ګوره تاسو ګوره ښکاری لمون شي کو د خپل خوخي اندازې شي کو ډیرو کمولای سو کدا نه هوریزونټل د هم دې څخه اپشن د هم سایت تاسو دې څخه هم تاسو استفاده کولای شئ لازم دې دا د به کلوز کما بلې کې څه شته د کې دا کنورټ ټو سمارټ آرټ څنګه کو تر لازم دلته دا نمونه چې دی دا کوم دا وځوړه کې کوم یو ځل دا براغټ کم دا برک برم وسمه ودا ستاسو کول شي دا خانه هم د غټه وړکې کې خاطو لپاره زرم دا ټول ګوره دا رقم دا سلیکټ کوم یل د درېګم ګوره ټول سلیکټ ګوره سمارټ آرټ چې دا موږ په انزرټ ټیب کې مکمل ډیټیل سره وایي ځکه چې سری راغلی دا ځکه پروګرام هر څه کې راوستي چې تاسو ته کار اسانه کی ګوره خدل ته هم دا ګوره سمارټ آرټ دا دلته ویب سایت تاسو موږ یو ریویو درکو ګوره دلته کومه سمارټ آرټ غواړي دا رقم ته غواړي کومه سي غواړي ګوره مختلف شیپونه دي که تاسو کوم شیپ تاسو انتخابوي هغه دلته انتخاب کولای شئ دا رقم ته لیکول شي د ورډ پروګرام لوګو راولې ته کولای شي د ایکسل پروګرام لوګو راولې د ایکسل د پاور پوینټ د ایکسس ټول دا رقم ته ایمن وکلیک کی دا رقم ته بروس ولر سه بروس کې فرض کو اسما سره دا عکسونه نشته دي خو د یو قسم سره ولا مزه فوټو کې چی راوته هم دغه د فرض کده لوګو ده انزرټ نو ګور دا رقم دا لوګو هم تاسو له انزرټ کولای شئ کله د بیا نور رنگ شي نه خوخیږي نه بیا د تاسو ورسره په ډیټیل سره وایو دلته ګوره مختلف دی کولای شئ تاسو رنگونه شانې دي چینج را چینج کې ګور د کوم شیپ تاسو خوخیږي هغه شیپ ډیزاین دا رقم ته خوخ کړئ ورته هم دا رقم ته ګوره چې دا ورسره تاسو په ډیټیل سره وایو لازم هوم ټیب ته نو دا د موږ تاسو د پاور پوینټ د هوم ټیب کې د پاراګراف ګروپ دا هوم ټیب عمومي چې دا ډیزاین د شان سره د کار لري نو دا زموږ تاسو نن ورته درس باقی مې په لوی لا پاک سپارو موږ سره اوسېږئ خو وخت ولرئ